زما د شیر باندې دا وخت د توبونه نه یا زه ډېر ګناهکار یم یا دا وخت د توبو نه دی یا زه ډېر ګناهکار یم یا دا وخت د توبو نه دی چې مې ستړي کړې توبې نور لامهال د سړو نه دی چا ویله چې ظالم به له خپل ظلمه تبا کېږي چا ویله چې ظالم به له خپل ظلمه تبا کېږي دا پر ما باندې خو ظلم د هفتو او کلو نه دی شیه ګورم و مستی ته چې چاهېږي ورځ تر بلې شیه ګورم و مستی ته چې چاهېږي ورځ تر بلې لکه وینم چې اخیستې پر ماشوم او زړو نه دی یو مې سر وهي دا بل مې د پښو خاورې رانه باسي یو مې سر وهي دا بل مې د پښو خاورې رانه باسي ما ته خپل دې په لاس وي که نسوار د پردو نه دی چې ټومبل به یې مې خونه زما د خلکو په سرو کې چې ټومبل به یې مې خونه زما د خلکو په سرو کې ما دې ورور ورته ویلي خو دا کار یې د پلو نه دی چاچ غوڅی کړې سینېز ما له شایسته پیغلو او مندو دا حواس د جګړه مارو کوم نه توپ د جګړو نه دی د کابل په شان تخت کوم ځای نه وي داسې خوږ د کابل په شان تخت به کوم ځای نه وي داسې خوږ چې اشغال شي یا پرې مړ شي یا فراره د غرو نه دی ګوډاګي مې ولیدلې نه چې خرڅ مې پر څو لاسه ګوډاګي مې ولیدلې نه چې خرڅ مې پر څو لاسه چې ډالر ورته ښکاره شي بیا د ځان پر ابرو نه دی په تبعیض او قومیت یې پرګنې سره چنګال کړې په تبعیض او قومیت یې پرګنې سره چنګال کړې خپله ناس د ژري شاته په دوربین د لیدو نه دی چا چې ورته پوهي بند کړ چې په ژره وطن جوړ کړي چا چې ورته پوهي بند کړ چې په ژره وطن جوړ کړي دا د نن جنګ په تخنیک دی په غیرت او شملو نه دی ما ته لاس له ډېره وخته دغه درد دی محسوس کړی ما ته لاس له ډېره وخته دغه درد دی محسوس کړی څه چې پوهه او دماغ کړي په دا ډېرو خواستو نه دی.